dar colegas, que Mandar colegas dentro, pues. Ah. Voy a comer. Nada, digamos. ¿Te sirve para dormir, cale? Ah. Hago ya grande, ¿sabes? Ah. Mandar colegas dentro, pues. Numărul școlii pe comunion. Școlii. Ești școlii, să le iau. Surs, bine, surs, când am mai ca plecă. Da, pe zarborul, că hauri mă gali, oi. Da, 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 ci for ke ke kara char ghanti recording ji was ma for ke an kare aur chilla ghin la low quality pe ke na na ghanti recording ke qurban خیر دی جی نوار آتا کھو ہاں خوشحال ہو سی تمو دے جوا کو تمو دے جوا کو دے یار چنے لگا جا پانے ہو یار سر ڈی ایس پی او پولیس چلے گئے بڑی جگہ سی دا ہو گیا اگے تا پتہ نہیں اگا کس چیز دے او دا ری پتہ نہ لگی یار نکوڑی چوک پر نرمے بن نکوڑو نام کی دے جی ستا تر خان دا دې ته راځي په دې کې خور کې اکثر आवाज پروتي سوکو سوکو انا نو کې نو راځي کنه مشکو کاندې ځان دې आवाज خوشاله اه باندې ادم ځان سره نه کېنه دې ځان وته نو اوس بدر کلې دی ښا ریس میٹ کوم گا ٹاپ تر سی جو ماضا ہاں اسی دا خوش یار شپ شی پر دوسم خوشی دا خوش خوش ہاں دنا سو خوشی شو خوشی شو دا غو دا 45 منٹ پ زم گا زما در ج بالو د شنو پونچ کم دینا دا کلینا ہاں دا کلینا نہ ساری دی دی دا غنا سالن دی 45 منٹ پ تر سی دی دا تا چیرانو بڑا سڑے سا ڈوئے دا سور زمگا ڈوبن ہو جائے مجھے چاہتا ہوئے مجھے گھر مجھے آگا تا فیدہ خواہ دا شے دا مجھے گھر مجھے گھر مجھے گھر مجھے گھر مجھے گھر مجھے گھر
کرکٹ دا کرکٹ دا غو نو چھو مراد دا ہے جی اپ دیا وا پر دا ہر جی نے پڑ بن جا ہے البتہ سے پدی خپل فیس بک پر دغه ګورم کنه زم چې زمام ری چا امریکا نه دلته یا هر یو ملک چې زمام ری چا نه دلته ترکی ما تک ما وځه ما پوزي ترکی تک کوم څه وای ته کوټ په کوټ وخه ایرپورټ دا وځو بس وای ته ټول ما ته ټول معلوم دي پیر جماعت ردتا جی سلور بجی جی سچن کو واپس کی گرو میرا سڑا کسان شتے اج کو دا ٹیلی فون کو جو اکثر تو موبائل کار نہ کہ ہوس کئی چکڑی دو